بسم الله الرحمن الرحيم حمد ومصليا محترمين يو محترم رو دا پشتنا کرده دا چه دلتا يو زمن مرگره دي وکور والات تلاک ور کرده دا هغا زنان ایال داره دا نو بعض خرگو دا ورتویده چه کم زنان ایال داره وی حمل داره وی پا آغا بانی تلاک نواکی کیجه آیا دا خبر صحیح دا حکیم الامت علماء محمد اشرف علی تانوی رحمه الله پا خپل کتاب اغلات العوام صفحه نمبر اتیا هغا لکره دی چې د اکثر خلکو چې دا خیال دی چې د حمل په وخت کې یعنی د زنانه عیالداره وي طلاق نه واقع کېږي وایي دا بالکل غلطه خبره ده. طلاق په هر حال کې واقع کېږي، که په خشم کې وي، که په ګپه کې وي، که د حمل په حالت کې وي، که د حیض په حالت کې وي، که د نفاس په حالت کې وي، که په هر حالت کې وي طلاق واقع کېږي. دا هسې د خلکو خبرې دي، د ځانه څه مشوره کړي دي. امداد الفتاوا جل نمبر دریم صفحه نمبر 540 باندې پر دې مسله باندې ډېر تفصیلي بحث هم سوی دی. والسلام.